چې تا دا پردی ځمکه نیولې دا هغه ته ورکه تا دا پردی ځمکه نیولې دا هغه ته ورکه تا ته نور نشته دا جونو د عمرو زرو مهرباني چې کلی په مشر او جماعت په ملا ښکلی ښکاري کلی په مشر او جماعت په ملا ښکلی ښکاري او جانان چې ما سره وي هغه په دا ښکلی ښکاري کلی په مشر او جماعت په ملا ښکلی ښکاري او جانان چې ما سره وي هغه په دا ښکلی ښکاري او زه امن غواړم او ته د شر په لاره روان زه امن غواړم او ته د شر په لاره روان ته مې سالیس کړې دا وطن به په چا ښکلی ښکاري مننه زه امن غواړم او ته د شر په لاره روان ته مې سالیس کړې دا وطن به په چا ښکلی ښکاري او ته راته واوا کوه زه درته غزل وایم ته راته واوا کوه زه درته غزل وایم چرته ځې مزه دا محفل خو په تا ښکلی ښکاري مننه ته راته واوا کوه زه درته غزل وایم چرته ځې مزه دا محفل خو په تا ښکلی ښکاري او اقبال صاغر جانان ته دومره ډېره مینه ورکړه زه اوس په هغه ښکلی هغه په ما ښکلی ښکاري مهرباني زما ژوندون ته دی راپېښ ستا د لیدو ضرورت محسوسوم ځکه اشنا ستا د راتلو ضرورت او چرته و مطلب ثاني ده چې چرته و دومره د پټکو او د شملو ضرورت چرته و دومره د پټکو او د شملو ضرورت دلته دې ښار ته و فقط د څو سړو ضرورت مننه شعر ده چې وختونو دومره په مخ مخ باندې وهلی یم وختونو دومره په مخ مخ باندې وهلی یم ما ته اوس نشته دی د چا د دلاسو ضرورت مهرباني مننه وختونو دومره په مخ مخ باندې وهلی یم ما ته اوس نشته دی د چا د دلاسو ضرورت او ما د خپل زړه په هکله هېڅ چاته ونه ویل ما د خپل زړه په هکله هېڅ چاته ونه ویل ما ویډندو ته مړه صدای نو ضرورت مهرباني مننه ما د خپل زړه په هکله هېڅ چاته ونه ویل ما ویډندو ته مړه صدای نو ضرورت شعر دی چې تا دا پردی ځمکه نیولې دا هغه ته ورکه تا دا پردی ځمکه نیولې دا هغه ته ورکه تا ته نور نشته دا جونو د عمرو ضرورت مهرباني دا بیا وایي د بابا دا بیا وایه تا دا پردی ځمکه نیولې دا هغه ته ورکه تا ته نور نشته دا جونو د عمرو ضرورت شعر ده چې اوس که زما منې نو ښې ډېرې پیسې وګټه اوس که زما منې نو ښې ډېرې پیسې وګټه چې سړیتوب دپاره هم شو د پیسو هر شعر انتخاب دی اوس که زما منې نو ښې ډېرې پیسې وګټه چې سړیتوب دپاره هم شو د پیسو ضرورت او صاغره څوک مې چې ژوندی په ځمکه نشي لیدی صاغره څوک مې چې ژوندی په ځمکه نشي لیدی د خدای په لوی فضل زه لا یم د هغو ضرورت ډېره مهرباني مسلسل کافیې غزل ده چې زه دا منم چې په زړه کې مې اشنا ساتلی زه دا منم چې په زړه کې مې اشنا ساتلی خدا مې هم کړي چې خیال مې د حیا ساتلی د نفرتونو له غبار مې ځان صفا ساتلی د نفرتونو له غبار مې ځان صفا ساتلی ما د خپل زړه د الفتونو په رڼا ساتلی مننه او ما د ستا هر جبر په ځان باندې روا ساتلی ما د ستا هر جبر په ځان باندې روا ساتلی ما په خپل ذات کې ظرف تر دومره انتها ساتلی شعر ده چې تا که وجود رانه لمحه لمحه جدا ساتلی تا که وجود رانه لمحه لمحه جدا ساتلی دغه د زړه مې ستا په یاد باندې بسیا ساتلی او دا چې فطرت په ګناهونو یم لګیا ساتلی دا روایت مې د آدم او د هوا ساتلی شعر ده چې د خدای کرم دی چې خوشحال زړه زما ساتلی د خدای کرم دی چې خوشحال زړه زما ساتلی ګنې ما
ټول عمر د نورو پر رضا ساتلی او زه دا منم د جنت خیال می مولا ساتلی خدا دې ومني د مینې پت یې ما ساتلی او مسله دا نه ده چې زه یې په ژړا ساتلی مسله دا ده چې رقیب یې په خندا ساتلی مسله دا نه ده چې زه یې په ژړا ساتلی مسله دا ده چې رقیب یې په خندا ساتلی او اقبال صاغر یې د هر غم نه بې پروا ساتلی د مور دعا یې په سر سوری د هما ساتلی ډېره مهرباني